بسم الله الرحمن الرحیم. هموطنان عزیز سلام بر شما. امید است که خوب صحتمند و سرحال هر جایی که هستین همیش خوشحال و آرام باشین. قسمی که شما در تصویر تماشا میکنین، حالا ما هم آمدیم در قسمتی از ولسوالی بگرامی، قسمتی از نساجی. در بگرام قسمی که شما تماشا میکنین یکی از بهترین مسجدهای جور میشه که چندین سال است. از طرف یکی از تجاران ملی افغانستان، یکی از کسانی که واقعا هم وطن خود دوست داره، هم دین خود دوست داره، هم اسلام خود دوست داره، به این اساس به یک شکل بسیار استاندارد مدرن و بسیار عالی یکی از مسجدها را در اینجا تهداب گذاری کرده که چندین سال از بالا از این کار روان است که ما هم آمدیم تا یک گزارش ویژه از این مسجد داشته باشیم و همچنان با جناب حاجی صاحب عبدالغفور احمد زید صحبت بکنیم که چقدر واقعا چقدر وقت میشه که بالای این مسجد کار روان است و چه وقت تکمیل میشه تا هموطنان ما بیان در اینجا نماز ادا بکنند و برای چقدر نمازگزار گنجایش خواهد داشت که هموطنان ما در پنج وقت در اینجا بیان نماز ادا بکنند. در پهلوی از آیا به خانم ها به زن ها نیست به خاطر ادای نماز در این مسجد جا در نظر گرفته شده است یا خیر؟ و شما هم تصاویر مختلف زیبای از این مسجد زیبا تماشا بکنین. در ادامه با ما باشید و همراهی ما نمایید. سلام دی تاستمی دی لید تلویزیون تا دیم دیمگا کارکون تا طول تا دیمگا سلامونه. از آجی غفوریم دی کابل دی کتن سازی رئیسیم و دی جماعت ستاسی اوس دی انزور یا تصویر اخلی دی بنیاد کی خودون کمیمه نو دا تقریبا لاس یا نه کاله مخکې مونږ د دې بنیاد کېښودو او د دې جومات انګیزه ماته له پخانه وه، خو پخه ماته را د دې د واړه جومات فکر و. بیا د ما یو دوست و مزمل صاحب په نامه، هغه سره زه دوبۍ ته لاړم. هلته هم چې دوبۍ کې جوماتونه ولیدل، بیا د ما هغه فکر بدل شو. بیا هلته یو بل دوست دی مونږ په حج اوقافو کې کار کوو، د مزمل صاحب دوست و اصل کې فضل من الله نومېږي. هغه مونږ ته د اوقافو نه یو نقشه د دې جومات راواخیستله چې هغه نقشه ډېره غټه نقشه وه. بیا هغه نقشه ما ایران ته ولېږله. ایران کې مې د دې نقشه وړکۍ کړه، څه وخت په شاروالۍ تېر شو چې شاروالۍ کې مې ثبت کړله. نو بیا یو اته یا نهه کاله مخکې د دې بنیاد ما کېښوده. نو هغه وخت کې ما سنجش واقعا نه ورته کړی، خو هغه بنیاد مې کېښوده چون مینه مې لرله چې زه یو داسې جومات جوړ کړم. کره کره جومات اوس تقریبا تکمیلېدو ته رسېدلی. په منځ کې کوم ډیزاینونه چې دي ډېر مغلق دي، هغه بیرون ډیزاینونه هم ډېر مغلق دي. په افغانستان کې د دې جومات اصلي هغه نسته ده، دا کار ګران یا د دې شرکت چې جوماتونه جوړوي په خارج کې خاص شرکتونه دي. په افغانستان کې دا هغه نسته ده، دا د دې خلک. زه د دې خلک ډېر په تکلیف سره ایرات نه کابل نه نورو جوی نه خوس نه چې کوم خلک په خارج کې کار کړی وي هغه راټولومه په وخت وخت سره، نو هغه نه کار اخلم. اوس ډېر کار مې کړی ده، تقریبا اتیا نوي فیصده کار مې خلاص کړی ده. اوس منځ کې ډیزاینونه دي د تیږې نه جوړېږي. تیږه هم د بارامچې نه راوړله، عمارت راسره کومک وکړه، تیږه یې راته بې دندې هغه نه راکړه. هلته چې خلکو مادن کې تجارانو هغو هم همکاري وکړله، کومک یې وکړه، تیږه یې راته راکړله. اوس هغه تیږه دلته زه شرکتونو ته لېږم، هغه
ټوټي ټوټي هغه د ډیزاین مطابق هغه موږ جوړو تر اشکاران دي د برش هغه دغه د تیګي کاسه پلک دی هغه روزانه راځي په جماعت کې کار کوي ان شاء الله امید ده چې سکل داخل کار اخلاص شي نو ډیر شیان دي چې هغه په دیج کې نه پیدا کیږي د افغانستان کې دي نو دا جماعت چې زه جوړومه ټوله سلیقه د دې جماعت اکثره ټوله سلیقه مې خپله ده سې څخل ته د ما زړه غوښته هغسې نو راته اوس پورې ما خپل کور نه ده جوړ کړی زه غواړم چې اول جماعت جوړ کړم بیا ځان ته کور جوړ کړم نو ډېر شوق لرم دې جماعت سره چې دا جماعت زما په ځوان کې جوړ شي نو ډېر به خوشحاله سم چې په ځوان کې پکې مونځ وکړم او د خلکو لپاره د منځو لپاره تیار کړم دې کې ډېر سهولتونه زه ایجادوم مثال ګرم هغه به ولري د یخنۍ امکانات به ولري او دا سو ځایونه به ډېر لوک شي نو زه دا ځای چې جوړومه داسې نیت لرم چې د بلمازو خلکو پکې ډېر غواړم چې برخه پکې داخله کړم ځکه چې څوک چې منځونه کوي هغه په هر ځای کې کوي نو زه غواړم چې لږ ښایسته یې جوړ کړم او دا ځای یم چې دا ډېر قیمتي ځای ده باید ښه جومات جوړ شي هغه تبلیغیان ما ډېر شوق تشویقوي چې په دې خو شل جوماته نور جوړېده دونه پیسې دې په جومات لګوي لږ به دې ساده جوړ کړو زر به دې جوړ کړو زه غواړم چې که لږ ځنډم جوړ شي ښه جوړ شي ښایسته جوړ شي د افغانستان تیږې پکې وکاروم د افغانستان صنعت پکې وکاروم چې یو تاریخ پاتې شي سل کاله دوه سوه کاله د خلکو د سترګو نه ونه غورځي دا ټول دا جومات چې ده تقریبا د دوه زره نفرو نه گنجایش به انشاءالله ولری نو خدای دې توفیق راکړي چې خیر سره خلاصي مننه ای صاحب دا مرا ته وایه چې په دې کې څومره لګښت راځي او دې سره په دې جماعت کې تاسو سره کوم خارجي هغه انجینران دي کنه دي مشورې دا شان تاسو ته درکوي کنه خدای ستا جماعت لپاره مې چې کله مې جماعت شروع کاوه یو انجینر مې پاکستانی ورته ونیو هغه جماعت کې چې کار شروع کړ کار خراب کړ غلطی کړ وتښتېده ما یو کمپیوټر یم ځان سره یوړ بیا یو بل انجینر مې ورته ونیو هغه هم همکاري صحیح ونه کړله بیا خدای ستا په دې نقشه دونه سې کته پورته سوه په انجینرانو سره هغه سره نور زه خپله پکې اشنا سوم په دې ټوله نقشه یې داسې پوه سوم چې انجینر نه زه خپېدلم نو بیا نور خپله مې ورته ملا وتړله انجینر حتی دا ګنبده چې ده دا ګنبده ډېره مغلقه وه بیا ترکانو سره دلته زه ډېر اشنا وم ترکانو سره مې رابطه وکړه چې دا شرکت موږ خپله یو شرکت ساختماني لرو بیا هغوی ویل چې دې ته به موږ د ترکیې نه انجینران هغه خلک راوغواړو چې دا ګنبده وتړي دا ګنبده په سیمټو کې سخته ترکیې دا خاص خلک لري ما بیا دا کار ونه کړ بیا خپله مې دا ټول کار وکړه خپله مې ګنبده م وتړله خپل ټول کار مې اکثره خپله کړی ده نو انجینر خارجي یا څوک نشته ده پکې ټول ډیزاینونه د دوبۍ نه جوماتونه اخلم هغه پکې دلته کاپي کوم ډېر کار مې د دوبۍ نه کاپي کړی ده پکې لږه خو به کیدای شي میلیون نه واوړي میلیون ډالر نه واوړي ځکه چې ما ورته هغه نه ده کړی حساب مې ورته نه ده نیولی او شروع مې حساب مې دې لپاره نه ده نیولی چې ما دا جومات شروع کاو نو ما سره پنځوس زره ډالر خپل سرمایه مې نه وه نو چې ته یو جومات چې شروع کوې او تا سره پنځوس زره خپلې نه یي بیا په دې کې ته د میلیون ډالر دا خو لیونتوب ده خو دا مې هغه وه دا د خدای پاک په کلام باندې د ما ایمان و چې ته جومات جوړوه هغه خدای پاک بیا هغه دې نه پرېږدي په شروع کې ما سره حاجي علي خان د مومن شرکت یو شپاړس سوه بوجۍ
سیمټو کومک وک چې هغه دې خدای وبخي هغه بیا وفات شو. بیا بالغ نه ما سره نور وس نه و، خو زه خپله حرم شریف ته لاړم او خدای پاک ته مې دعا وکړله او خدای پاک دې ما دعا قبوله کړله. ما ورته ویلې ما د خدای پاک ما ته خپله پیسې راکړه، چا ته مې مه احتیاج وه، زه هغه نه لرم، د وس نه لرم چا ته لاس وړاندې کړم. او غټ هغه مې کړی ده، کار مې شروع کړی ده، او د تا په هغه کې پروژه ده. بعضې خلک به راتلل راته چې دا څه شي فابریکه ده، د ما خو دلته ډېر پخوانه زه فابریکه دار یم. بیا به میرم هلدا مې یو نوې فابریکه جوړه کړې ده، که څوک راسره شریکېږي زه غواړم شریک یې کړم. بیا به راته ویل چې راځه زه شریکېږم، د ما دې کار نه څوک خبر دي، زه به پوهېده چې دا کامیاب ده په کارونو کې، نو وایي زه درسره شریکېږم. بیا به چې جومات میرا به یې ولیده، او دا خو جومات ده، نو بیا به نه شریکېده راسره. نو ما سره داسې عمده چا هغه نه ده، دا یو حاجي علي خان دی خدای وبخښي راسره کومک کوه. نور داسې بعضې خلک راغلي دي، زر افغانۍ دوه زره افغانۍ چا یو مټر، یو بعضې ښځې راځي یو یو مټر خښته راوړي یا ریګ راوړي. یو څه موده پروس کال یو ښځه راغله، وایي زه غواړم د مور په نامه باندې یو څه وباسم. متاسفانه ته ترشي اوبه وي، هغه ما ونه غوښتل چې د پیسې هغه سي دا ضایع شي، هغه څه مې ونه ویستله. نو داسې بعضې یو یو راځي چا زر دوه زره یا یو مټر خاوره یې راوړي یا شګې راوړي، نور چا کومک راسره نه ده کړی. ټول په خپل پیسو مې جوړ کړی ده، او کوشش کوم چې ښه جومات جوړ شي. ډېره مننه. عید صاحب همدام راته ووایه چې د دې نقشه مثلا په کابل کې آیا وي که نه وي. ولا نقشه یې ډېره مغلقه نقشه وه، نقشه یې په مصر کې جوړه شوې وه. بیا مصریان دې کې ډېر دا عربي ټایپ جومات ده، ډېره قیمتي نقشه یې مزه مصر د نقشې راوړله راته په څو کاتانو کې راته راوړله. بیا ډېره ښایسته نقشه وه. بیا ما دا نقشه دلته یو وخت کې مې کار شروع کړ، بیا مې په دې نقشه اتکا نه کوله، ما چې دینه یم خواسته جوړ کړم. بیا دلته یو وردک هغه ده، دا انجینر ده، ډېر مشهوره ده، د زراب ګل په هغه کې اوسېږي، هغه سره ډېر ښه مشهوره ده، نوم یې زما په یاد ووته. هغه ته مې ویوړله، هغه چا ته یو هفته کې به هغه انجینر سره چا نه شو کتلی، ډېر یعنی مشهور انجینر و، ډېر لوی لوی نقشې جوړولې. بیا مې دا نقشه وروښودله، ما ویل چې دا نقشه که ښه کې راته زه نور هم غواړم چې ښایسته شي. بیا ده ویل چې دا نقشه که زه وغواړم دغه نقشه چې ته لرې دا زه په دوه کالو کې نه شم جوړولی، او داسې دې نه ته ښایسته کوې، نو هغه نو بیا د مال هغه نه پورته کار ده. بیا نقشه ما ایران ته ولېږله، ایران کې مې وړکۍ کړله، ایرانیانو سره همکاري وکړله، پیسې مې ورکړې. بیا نور ډیزاینونه ما خپله پکې تغییر کړي دي، دا نقشې د شیخ زاید بعضې ډیزاینونه مې راخیستي دي، بعضې په منارو کې مې د مدینې منورې د منارو هغه کاپي راخیستې ده. نو خواري مې ډېره پکې کړې ده، څو ورته مې شیان وران کړي دي، ځینې مې ورانې کړي دي، ډېر ځایونه مې بېرته وران کړي دي، له سره مې بیا جوړ کړي دي. داسې یو یو کال مې پکې بیا له سره کار کړی ده، خو خدای دې راته زر جوړ کړي، زما په عمر کې زما په ځوان کې خدای جوړ کړي. ډېره مننه. عید صاحب، اوس څومره کارګران په دې کې اوس هره ورځ کار کوي؟ اوس خو یو شل نفر فکر کوم روزانه پکې کار کوي، هغه هم تراشکاري کوي، د تیږې تراشکاري کوي، ډیزاینونه دي اننه پکې هغه جوړوي. دغه لږ تیږه مې اوس هلمند نه راوختې ده، هغه هم هلته ماشین ته مې ورکړې چې هغه پرې کړي. نو یو جمعه بعد انشاءالله چې نور نفر هم پاچوم، چې کوشش کوم چې سږ کال زمې پورې دا اننه کار خلاص کړم. ډېره مننه. عید صاحب، په آخرم کې دا هم راته ووایه چې څه وخت انشاءالله خلک ته زیر ورکوي چې دا تکمیل شي، او ښځینه لپاره کوم ځانګړی ځای په نظر کې نیولی؟
او ډیر خصوال یو کدا جماعت چې دا نارینه ول لپاره جایلری او د زنانه ول لپاره خاص جایلری او د زنانه ولارم بیل ده د نارینه وی بیل ده او دوم درې منزل کې چې یو سیستم دا چې یو ګارلی غوندې ده هغه زنانه ول لپاره اختصاص شوی ده خاص تشنابونه بلري زنانه ول لپاره او زنانه ول لپاره ځانته جماعت بلري جای بلري زنانه و جماعتول ویني لپاسه خو زنانه بل لندې نه پورته نه ښکاري کې شیشي خاص شیشي ورته لګي نو ان شاء الله کابل کې به زنانه و پورا یعنی خاص مسجد به چې زنانه ول لپاره کې کونجای شي زه خپل ډیر خوشاله کېږم چې زنانه جماعت لاړ شي زه خپل ترکیه کې هغه کې خارج ته چې زمام اولادونه جماعت ځان سره بیایم ډیر خوشاله کېږم چې زنانه هم د نارینه غوندې دینداره اوسېږي او ثواب وګټي نارینه ثواب ګټي زنانه یې ولې ونه ګټي په اخره کې همدام راته ووایه چې څه وخت به تکمیلېږي مونږ او تاسو نور هیوادوال دلته راسي او مونځ ادا کړي له خیر سره ولا څه کالې کوشش کوم څه کالې نه نه کالې باندې کالې نور تقریبا خلاص ده د جماعت کوشش کوم چې هغه د مزمو سر نومیرات کراغی نو عمر زیاته نو څه کالې کوشش کوم چې نه نه کالې خلاص شي خالته به انشاءالله چې منځ ته کارته کوشش کوم چې څه کوم او که ځوندو که څه هغه پېښ نه شو یا چې کم راکم نه شي ډېر شیان دي چې ما جومات یو یو کال شاته ما اوس کړکۍ المونیم مې راوړل هغه نه د دوبۍ نه هلته الجبیل د دوبۍ یو لویه کمپنۍ ده ډېر ښه المونیم مې واخیست دلته مې څه راوړل هغه قات نه شول هغه لپاره د کړکیو لپاره بیا لاړم بیا مې له سره فرمایش هملته مې قات کړ هملته مې دا هغه ویوړ ډیزاینونه مې یوړو هلته مې قات کړ بیا مې هغه جنر جوړ راوړل دلته مې ناسب کړ یعنی یو کال هغه د کړکوی له خاطره شاته وغورځېد نو دغسې بعضې واقعات راځي چې هغه شاید دلته نه پیدا کېږي خارج نه راړو اوس ګنبدې لپاره زه کاشي راوړم یا د اسپانیې نه یا د ترکیې نه هغې باندې وخت لګېږي بعضې شیان داسې لک لک شاته غورځي جومات خو د ما هغه شوق چې ده هغه نه پرېږدم چې که ځنډ شي که لاس ورته وران شي که هغه شي هغه زړه چې د ما زړه نه وي جوړ شوی نه یې پرېږدم انشاءالله مننه ډېره مننه تاسو های عزیز شما هم تصاویر از مسجد و همچنان صحبت های جناب عزیز صاحب را شنیدین جناب احمد زای صاحب که واقعا بسیار زحمت کشیده بالای مسجد تا این مسجد بخیر تکمیل شود تا هم وطنان ما که در این ساحه خصوصا در کابل زندگی دارند از این مسجد بسیار زیبا و بی‌نظیر استفاده بکنند بیان اینجا پنج وقت نماز ادا بکنند هم مردا و خانم ها در کنار ما برادر عزیز ما از باینه هم صحبت کنیم که اینها چقدر خوشبین هستند به جور شدن همچو مسجد ها در افغانستان خصوصا در ات یک موقعیت که فعلا ما قرار داریم سلام اون اورا اسلام خیر علی خیر علی است اسنم نمانم عمران جیگر عمران جیگر جیگر صاحب در تو وای چه
په دې ستاسو څنګه کې او خپل جمعه جوړیږي د دې کار څو وخت شروع شو څو وخت به تکمیل شي دا جمعه کار خو تقریبا دا سپګاته کال کې شروع ده او تکمیل دي نو معلومه خبره ده چې ماته به معلومات نه او کار پر روان دي ماشاءالله لري کار پر روان دي ستاسو په نظر څه رقم جمعه دی په کابل کې داسې نورم جمعه دشته په دې نقشه باندې په ټول افغانستان کې شکر الحمدلله جمعتونه شته خو ډېر دي بار کلی پار کور کې کلی کې جمعه دی په دې چې دا کوم شروع کړی او کوم جمعه شروع کړی ماشاءالله دا په افغانستان کې داسې جمعه نه لکه په کومه ستاندر باندې شروع کړی داسې جمعه په افغانستان کې بل نه دا به تاسو څو غوښتنه لري د حاجي صاحب احمدزی څخه چې څومره زور ولګي تر څو چې دا زر تر زره دا جمعه د افتتاح شي تاسو ورسئ هلته لمونځ وکړئ موږ خو دې ته خوشبینه یو چې موږ په دغه ځای کې جمع کوو تقریبا اتیا کسه سل کسه درېږو دا اوس تاسو د دوه دقیقې مخکې جمع وشوه او دغه خواري موږ د دوکاندارانو کړې ټولو دا جنمازونه د هرې شیان برابر کړي نو دې ته خو ډېر خوشبینه یو دا خو په داسې شي موږ دپاره چې نور الله نور بشي چې خدای پاکې زر تر زره جوړ کړي او موږ په دې جومات کې جمع وکړو د خیر زمونږ پانګوال زمونږ ملي سرمایه داران ته څه په کار ده چې په افغانستان کې لکه حاجي صاحب چې دا جومات جوړ کړو نور تجاران ته څه پیغام لري چې څه کارونه وکړي په افغانستان د موږ زما خصوصا زما خپله ټولو تجارانو ته او سرمایه دارو ته دا خواهش دی چې د دغه وطن او د دغه خاورې ته لږ احترام وکړي او چې څومره په وس کې وي او وس توان طاقت ولري چې په دغه خاورې خدمت وکړي هر قسم د کار خدمت هم سړک هم د جومات حامد لارو د کوسو حامد هر شته متوجي واځ دولت په دې کې نه ملامت کوي څو سرمایداري نو هغه دې کې خواري کې دولت خو هم دغه د امنیت راوسته ده د خلکو ته زمينه مسایله کړې ده دا کور دی دا وطن دی دا بار چا باندې حق ها بار چا باندې حق سلام علیکم و علی سلام و رحمت الله و برکات سلام علیکم باندې اوسه ای صاحب تاسو نو زمانه محمد وزیر کاکړ نه کاکړ ای صاحب درته وایي چې دا خایسته جمعه سو وخت د دې کار پایل سو ستاسو څومره خوښ وي چې داسې جمعه د خپل جمعه دلته جوړیږي والله من خدای صاحب عبدالغفور احمدزی نه ډیره مننه کوم ډیره شکریا ادا کوم چې داسې مجلس چې په دې علاقه کې بيخ نشته او د اعمار ټول په خپل ځان باندې هر شی په خپل پیسو باندې هر څه باندې په خپل بودیجه باندې افتتاح کړی ده او شروع کړی ده او ان شاء الله چې ډیر زر به دا خپل غته سرته ورسیږي ای صاحب دا جمعه چې جوړ شي څومره به د ستاسو سیمې خلک براحت شي او څومره به د ستاسو سیمې ته ښکلا وربخي ده ولا چې د دې غونډې مسجد په کابل شاوخوا کې ډېر د دې نه خو جو مسجد نشته ده بل دا چې د دې منطقې لپاره بيخي مناسب ځای ده مناسب ځای کې جوړ شوی ده ومي سرک سره چې هر طرف ته خلک زی دلته به ونځو ته راځي دلته به ان شاء الله تدریس د الکانو کېږي ای صاحب له احمدزی صاحب څخه تاسو غوښتنه لري چې څو وخت به له خیر سره د افتتاح کې او ترسور تاسو راځي دلته مونږ ادا کړو ولا مونږ دعا کوو د دنه دته د دعا مغفرت کوو چې الله دته اجر ورکړي او له خیر سره کوم دی خپل کم شهادت نیولې ده چې په دې خپل هدف باندې ان شاء الله افتتاح شي او شروع شي نن لنور پنګوال یا ملي سرمایدارانو څخه تاسو غوښتنه لري چې په افغانستان کې په اوسنی وخت کې مثلا نای صاحب خدای جمعه جوړ کو نور سرمایدارانو څخه تاسو غوښتنه لري ولا نو دا خدای الله عبادت کا دا شهر څوک پیسې ولري باید هم د سیمه چتون باندې مصرف کی نو د دنیا او د اخرت هم د غیو ذخیره ده نو نور خچ نه پات کیږي دغه د صدقه جاریه ده چې د هغه سره لپاره به نور ونه جوړي وي ته پات کیږي ای سر تاسو هم خواهش لري چې تاسو جمعه ول نه چا لا راکړل او وای زایو کې ان شاء الله خپل سهم په خپل انداز باندې اخلو ونه نه دا څو کال کې چې دلته ژوند کوي په دې کارتینه مون خو د 1555 کال کې دلته اولنی کور دا صاحب عبدالغفور و دویم زمون کور و نو دې باندې حق څوک نه و خو مونږه ماجر شي و په خور کې زیات و په خور کې اوسېدلی یو نو د خلکو نه غواړي چې خپل سام به کې واخلي دې مسجد کې
بیننده های عزیز شما هم تصاویر از این مسجد زیبا با این شکل و این استانداردی که در این از موقعیت شهر کابل جور میشه انشاءالله که دیزاین و نقشه ازی که در اینجا تطبیق شده در نقاط مختلف از شهر کابل و افغانستان نخواهد بود جناب حاجی صاحب خداوند توفیق بیشتر نصیب بکنه تا انشاءالله که کار از این مسجد بخیر تکمیل شود تا هموطنان ما بیان در اینجا پنج وقت نماز ادا کنند و از همه هموطنان خیرخواه ما که در قسمت آبادی و باسازی وطن سهم میگیرند و پول خود را به خاطر آبادی وطن و به خاطر احداث سرکا و همچنان مسجدها مصرف میکنه جای افتخار است ما بالای همه هموطنانی که وطن دوست هستند به خاطر وطن فکر میکنند به خاطر آبادی وطن فکر میکنند به خاطر باسازی وطن فکر میکنند و به خاطر از این فکر میکنند که ما در این وطن بمانیم و در اینجا این وطن را پیشرفت بتیم تا ایدار بعد که انشاءالله در خدمت حاضر میشویم شما را به الله پاک به نیاز مسپاریم شب و روز خوش داشته باشین. لید نیوز جایگاه خبرهای متفاوت.